دا د مردان د نوی اډي بازار دی چې پکې د خستونکو غنګونه د مخ کې پرتلا اوس کم شوې ده. د خرڅونکو په وینا چې د سبزی او نور خوراکي شیانو په نرخونو کې د سیواوالي له وجې اغستونکي کم دي. د بازار خو دا صورتحال دی چې نن سبا خلک ګرانه سعودي نشي پورت کولی. مثلا بینډۍ دي 250 روپۍ کیلو دي، تورې 150 او 100 روپۍ کیلو دي، بعد هغه لوګانو ټینډۍ پکې ارزانه دي، لوګان 60-70 کې دي، ټینډۍ 50 کې دي، او دا ټماټر ارزان شوي دي، ټماټر ارزان دي، بعد هغه ارزان یا کریلې په 100 روپۍ کیلو دي. د پاکستان د شماریاتو ادارې بیور آف سټیټسټیک د مارچ د لومبۍ نیټې په خپل رپورټ کې ویلي وو چې پاکستان کې ګرانی د روان کال د فروری په میاشت کې 45% سیوا شوې ده. رپورټ زیاتوي چې تیر کال په نسبت سخت کال د ګرانۍ کچه 22% سیوا شوې ده. ګرانۍ ډېره زیاته وروری، هر څه ګران دي. ټماټر څه دي چې هغه به خروم نه خواړه، اوس چې دی نو ګران دي، څوک یې نه شي اخیستی. نو زمون خو هم ډېره غریبي ده، لږ انصاف وکړي. او دا خو ټول غریبانان دي، لکه دا خو دا نه ده چې بس ګراني راله او دې دیوالي نه، دا خو ډېره ګرانه ده دې خلکو ته. پاتې ورېدو دا روژه چې دن دا ډېره ګرانه ده، لکه نه شو اخیستی څوک سبزي، ځان له نه شي اخیستی، اوړه نه شي اخیستی، غوړي نه شي اخیستی، چینی نه شي اخیستلی. نو دې کې به موږ دې روژه کې څه والو، دې کې به ډاکټر کوو که ځان له به خوراک الو. نو لکه دې خلکو ته موږ دا وایو چې لکه تاسو انصاف وکړئ، لکه دا وړم لږ رالیږئ او د غریبانان له پښه په دغې ورکوئ، دا به د کوم ځای نه دا غریبانان راوړي. د پاکستان د خزانې وزیر د مارچ په 1 سینټ ته په خپلو خبرو کې ویلي وو چې ملک کې د زیاتې ګرانۍ وجه د ډالرو کماوخت او تیر کال د سیلابونو له امله د فصلونو تباه کېدل دي. نوموړي زیاته کړې وه چې د ملک معاشي حالت ټیکول لپاره د IMF او نورو ملکونو سره د قرضو په اړه خبرې روانې دي. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پېښور.